علیکم ګرانو قدرمنو زه مخترسن خټه پروګرام د غږ سره ساسو په خدمت کې حاضر یم قدرمنو دا وخت د بختي روډ جوړیږي لګیاره باغ بنن کار شروع دی او دغه روډ بنن مکمليږي نو راځي چې په دې حق باندې معلومات وکړو او د دې روډ باندې تاسو تفصیلي خبرې وکړو راځي روتل دغه پس ډیپټی په ولاړ اوسېږم سیټ فور مې نیوزلند دا سپارټ کیږي مخکې چې کومه مسله موږ ته سیلاب مسله او د پند مسله وا ان شاء الله مرحله موږ ټول کراس کړي او اوس اخیری مرحله ته کې بس ختم نږي ان شاء الله د وسلو ورځ کې بیټری پک چالو شي جی هاو جی ان شاء الله بس اند کې ختمې دوه نور پک سم مسله نه پاتې جی دا دغه مو کم نه دا رولر شي کم دا دوه رولر باندې ګرځي س دې کمې نه کوي نه کمېږي دا دوه انچ سپارټ دا سم مسله نه کوي هاو جی دا اس مسله نه کوي کمپیکشن خو برابر دی مونږ مخ کې بیگا کړي ماجیګر کې تاسو هغه کتې چې خو برابر دی السلام علیکم وعلیکم السلام صاحب تاسو نوم څه زمون یا نوم نیاز محمد دی سر او دا کوم ځای مو خو دی پېښور یو پېښور نه راغلی جی او څنګه چلې کار څنګه روان دی سر ډېر په خطو روان دی ان شاء الله رولینګ ته تاسو دا چې کوم رولینګ کوي نه دا یو هغه صحیح ډول زر کنه ده ته دوی پته نه بس دا یو کافی دی دا دل تا دا کوم ځای سنداریاب سنداریاب څنګه چل کار څنګه روان دی کار هره کوي روان دی بختی روڈ باندې کار شروع شوه دی او تاسو ویل چې خپل تیزی سره کار روان دی دا د پی ٹی آئی یو نوې شاهکار چې تاسو ته ښکاري امید لرم چې نن مازدیګر پورې به دا روډ کلیر شي او ډېر ښکلی کار روان دی او ټیکهدار هم کوشش دا دی چې ډېر زر نظره پورې دغه وکړي ښه په دې خطر باندې زموږ سره یو بل ورور هغه څه په دې خبرې کوجې سم بسم الله الرحمن الرحیم مراد مې نوم دی دغه کار کوم دی کپ کې او مونږ ډېر دینو کې روډ نو کو خو واخد دا روډ دی چې داسې ګران ځای کې راډو مونږ ته ولیکن موږ سره دا مشندري چې کومه کې مدي مشندري خپل کار په شو دی غرونو مونږ کې چې مونږ کوم کار کړی داسې کار خراب دے کوشش کروں پکی سختی پہ خیال دے رہا جی کیا تو مسئلہ پہ خاموشی صحیح رہا اور بولے ان شاء اللہ کی کار کا کلیئر روان دے مزیدار روان دے او شکر گزار ابھی پیدا خلا ان شاء اللہ دا با مکمل کی گی ماضی گارا پورے کا خیر ماضی گار دے بے گاڑی راتی نا وقتا اونک پو سلر پیدا خلا کرائی جس نسخار وطا پیخ نشی تاسو دل دے کہ اخبال ڈپٹی سوال دے مونگ ہو کوکنگ والا کار کرو خو لیکن نن دے ٹھیکیدار خیرات کر دے دے ہوئی چی تاسو بس پروگرام نکے ویدا کار دفتے پا خیر پا خوشحالو کمپلیٹ کی نو ان شاء اللہ جن دا تم آرا کس مسئلہ پیخ نشوا دا کار بکا خیر دوت منیو بجو لپائی نلی ماضی گھر رہتا سے ابتدا کرے پخیر پہ خوشحال ہو حوصلہ پھر آ جائے ہاں ڈیلا مانا نا جی دا وخت راته کدا سره موجود یو دا راته کدا نو بده حق به جی سب در دوی تاسو خو کار نن شروع کړه خیر سره هغه میاش نیمه لیټ شو خو خیر کار اخر شو نو میاش نیمه لیټ مون سر جی پدې شو چې تاسو ته خپته چې نوی نوی دالوی برایدا او دا چې خپل زی زیګه ته نی ورغلی نو دا ځان نه نیسی سبب بل ورسګه بیا مون کړي دونو بیا غین ډیر زیات هغه کار سمون نخري پدی وجه مونږ لګ لیټ شو مونږ د دې خپل د دې پوری کوشش کو چې مونږ ځان زر تر زر دینه وزګار شو او بس کار دې مونږ وجه سولا نه وشي خپه طریقه کار او دا د کلی خلک دي چې دیم په زیرا دي چې مونږ ته پیغام وي چې خو خوشالي او دا پی ٹی ای ډیر غټ دور دی چې نن سبا دای دی وخت دی وړی کی کلی د پاره دا نه لوی منزوري کړي و دی وړی کی کلی ته او دا پول دی ته منزور شو او دا روډم وته تیار شو ډیر تسلی بخش کار روان دی خپه خوشالۍ ار یو کار کیږي در دو چنل و اسپاٹ مکمل شي ان شاء الله نن بدا کوئی خیری خدای ته امید رف دره بکاو چنن دا مکمل شي
چالو کوي بکره نن به چالو کیږي سبا نه به چالو کیږي یار سر جی مون خدا خپل ځاني او دوور وځي مون دا د دې وځي بندو چې پدې دا پټي ماټي مولګه ولی بیا دا ټریفیک والا دا ګاړ والا سړی ته نه ګوري بیا زمونږ هم خیال نین یو دوور وځو کې ان شاء الله دای دا بیا مونږ اجازه ورکو چې زی به قدرمندو بلاخر تبیلې د خټک نامې طرف ته مخه وکړه او د بختۍ کلی هغه درینه مسله حل کړه د کومې له چې بختۍ کلی ته ډېره سخته پریشانی وه په حقیقت کې د هغه تبدیلی ده د کومې خوب چې عمران خان لیدلی و نن جناب ایم پی اے میا خلیق الرحمان صاحب هغه خوب ته عملی شکل ورکړو او مخالفین یې ګوته په خوله پرېښودل